اکثر مور او پلاری د بچو په وادونو باندې ځان چې کم دنه شپېلې کړي یعنی ځان نه غرضو کې چولې او ډېر نوجوانان داسې وي چې هغه وایي چې موږ مور ته څنګه وایي پلار ته زه تاسو په دې ویډیو کې د اخره پورې وګورئ سکیپ کوئ ما هم ویډیو د تاسو بسم الله الرحمن الرحیم د نکاح متعلق یو څو خبرې کوو چې نکاح په کم ټیم کې پکار ده او یو هلک لا او یو جینۍ لا په کم ټیم کې نکاح کول پکار یعنی واده پکار دی نن سبا د معاشره کې دا بیګړ دی او دا افغان دی په هر کور کې دا مساله ده چې یو هلک هغه ایج ته ورسی بلوغت ته ورسی یا چې کوم د 20 کالو ته ورسی 15 کالو ته ورشي او د هغه په زړه باندې دا ارمان وي چې زه واده وکم خو هغه مور پلار ته پرس کني شي ویلې یا چې کوم د ډېر خلک داسې وي چې هغه ارمان یې دا وي چې زه پلان کې ځکه نکاح کول غواړم نو دا غونډه د شریعت خبرې دي چې د دې الګ دا یو شرعي او د دې جنې دا یو شرعي حق دی دا حق له شریعت ورکړی دی چې دا به دا واده یعنی دا به په خپل خوخه باندې کوي نن سبا زمونږ په دې معاشره کې د عوام الناس کې خبره دا اکثر وی ذهن کې دا خبره وی چې مور کم ځکه زما د پاره رشته وکین ابه خامخا کیږي پلار کم ځکه غوړین ابه خامخا کیږي نه دې کې به د الک نرای اهلی چې پلان کې ځکه رشته د پاره زو نه آیته ال د کې خوخه دا کو نه ده یا جنې نه برای اهلی چې پلان کې ځنه تاسو چې کم دنه هد براغلی نه تاسو خلک راغلی دي او هغه ستا نکاح یعنی غوړی نو آیا د دې جنې نه بعد تاسو کول غوړی نه دا مور پلار د پاره دا یو خبره کومه چې کلم زویل رشته کوي نه د زوینه به رای اهله چې پلان کې کې تعالی پر رشته کو یا جنې پس رشته راشي داغینه برای اهله تاسو پته کې په دې کې د مور پلار د پاره هیڅ شرم نشته بل خبره دا ده چې اکثر مور پلاری د بچو په وادونو باندې ځان چې کم دنه شپېلې کړي یعنی ځان نه غرضو کې چولې او ډېر مسلې په کې داسې راځي لکه ځکه مسله رااله هغه ځامن چې کم دی رااله او الته کې چې کم د مسلې حل کول لکه مونږ ته یعنی جج وایو هغه ته قاضي وایي هغه ته دا مسله وکړه چې یاره زمونږ پلار دی هغه ځان درېم واده کول غواړي مونږ داسې ناسي زامن داسې ناسو مونږ چې کم دنه ودونه نه کوي مونږ د پارشتي نه کوي نه دا د بچو یو شرعي حق دی دا به هم مور پلار باندې لازمي ده بیا ډېر نوجوانان داسې وي چې هغه وایي چې مونږ مور ته څنګه وایي پلار ته زه تاسو په دې ویډیو کې د اخره پورې وګورئ سکیپ کوئ ما هم ویډیو د تاسو وګورئ مخکې ملګرو سره شیر کړئ چې دا تاسو یو شرعي حق دی او تاسو زه لار هما کته چې زه مور ته اکثر خبره کول اساني خو اکثر د کور مشر پلاری نه پلار د خبره کول ګراني ځکه هغه نارینه په نسبت زنانه لک سخت سړی ته پریوزي نو داسې کار وو چې تاسو یو اسانه نسخه خېمه کله مخصوص شو د پلار د کټ ته پریوته یعنی سم لاس تراب شي دله بچ کم د مزه باندې د چاپی شروع کی په دی ولو باندې د 60 بوله پټي ماټي دا ولورو چاپی کې او په غب کې ځکه چې بيدبي نه ونی شي ځکه چې موږ ته خاصه بيدبي کړنو داسته شریعه حق ته دا نوجوانانو نه چې کله هغه ته چاپی کوي بیا هغه ته چې داجی د سکار د چې زما یو شریعه حق ته نکاح رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو نه دوه نه درې نه څلور نه سونی کاګان نبی له مبارک نه یا لس نکاحګان هغه چې کم دنه کړی دي او دوی وینځوي نه دا رسول الله کړی دا یو شرعي حق ته زما او زه پلان کې ځکه نکاح کول غواړم نه پلار چې کم دنه هغه به سمج کې به خبر راشي او کنه زما د زوی یعنی دا زمانه صحیح مطالبه کوي دغه شان جنې وی چې هغه پلس کې پلان کې ځکه رشتہ نه خوخه ځکه چې ډېر جنکې خلک ورکینه هغه بیا په پردي کور کې خپوي څوک په خودکشیان وکي او څوک الته خپوي راشي به د پلار د یا درونو د غاړې خار جوړ شي نو مور پلار لپاره کار چې بچي پر رشتہ کې ډېر زیات سوچ سمجھ نه کار اخلي او زه ته هم پوینټ خېم پلار او مور ته وایم چې کله بچي 15 کالو ته 14 کالو ته ورسی داغه د واده غم کوي جنې ورسی داغه د رشتې پس چې رشتې راځي مناسب ځای ولګور هغه ورکوا مې ساره وړر خلک په دې ګناه کې اختلي خو وسی کېږي پیسې وسره ډېری جیدادونه د زمکو خاوندانی بچو له ودونه نه کوي نو مور پلار ته زدایم چې دا بچي سو پورې په ګناه کې اختلي په زنا کې دا ټول ګناه به د مور پلار ته ملاوي د بچي د پاره بچي کم نه واده دا تنظیم به مور پلار کوي خاص کر پلار لپاره کار دي چې زوی کم ځکه رشتہ خو هغه رشتہ بوله کوي مور لپاره کار دي چې لور نه تاسو کوي زوی نه تاسو کوي چې تاسو کم ځکه رشتہ غواړي دا مسلې په دې معاشره کې نن سبا ډېری دي دا یو هم پوینټ او هم مسله ده نه دا مسلې چې کم نه تاسو ثواب په نیت باندې مخ کې شیر کوي بیا چاته څه اشکال وي پرس کدي د پارسوک وظایف غواړي د پارسوک څه وظیفه غواړي چې رشتہ د پاره وظیفه ان شاء الله کمنټس کې تاسو خپل لیکل شئ موږ ته به جواب درکو چې د لپاره کوم وظیفه پکار ده ډېر ملګری دا تاسو کوي ټول راضي دي او اکثر ځکه کم ځکه رشتہ کول غواړم نه جنې پلار نه راضي دا جنې رور نه راضي هغه راضي شو مال هغه جنې راځي ډېر جنکې هم داسې وي چې زه پلان کې الک سره نکاح کول غواړم دغه څه شرم نشته دا یو شریعه حق دی جنې مشته د حالکم شته نه هغه بارکه به څوک وظیفه غواړي دا ویډیو به تاسو د اخره پورې وګورئ او دا شیر هم کوي د نور ملګرو سره چې هغه ته ان شاء الله ان ډېر زیات فائدہ وشي په معاشره کې نن سبا دا مسله ډېره ده هغه به خپل کمنټ سولي کې د خپل رائے مطابق چاته وظایف پکاري او کو څوک نور پکې سوال غواړي کمنټ سولي کې دا غي جواب به ملایوي الله خوشاله